She was just standing there, little girl all alone, barely covered head to toe, barely just 12 years old. Why is she all alone? Why is the world? Nu-mi de Sada Huri. Razia. Plar nu-mi de. Rahman Hussein. Afrin, mă cap te zi? Suam sen fki. Dream. Certe usi gi. Roda. Roda tu ki. Maktab nu mam chi da. Afrin. Ha. Tata ce da paise ligi de australiana ya afghan urur da de azad zoi panama. Aga tata paise ligi aga ta so el gori. نا آزاد زوی تا سوال غواړي ورته مور نه مننه کوي خدای دې ورته اجر ورکړي چې تاسو سره هم پیسې همکاري کړې ده او په دغه پیسو باندې ته څه کوي او مکتب لپاره قلم او کتابچه او دا شیان اخلي صحیح ده او کور کې څو کسان یې سي ټول ورونه خوندې دي او ورور لري کور کې ټول خوندې دي تانه او کشر او مشر دي سورتونه دې زده دي جمعه ته ځي ته وایې سورت وایې افرین شو بس چی دې زده کوم سورت دې زده آفرین شاباس درسونه بدی هو چې بل وری راغلو پښتنه درنه کوو صحیح ده او مکتب کې بم ان شاء الله اوس چې پنځم نمبر یې کوشو کا چوال نمبر شي او په دا پیسو باندې هم کور کې خرڅ کوي او هم مکتب لپاره دی قلم او کتابچه دا شان واخله صحیح شو Barely just 12 years old.